أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين بدلت وہ آیات کی بلکہ درے وہ آیات کی تقریباً پنز اصول بیانی کی چداد اخلاق و دے پارا آساس او بنیاد دی نمبر اول ذکر نمبر دویم شکر نمبر سلورم صبر او نمبر سلورم ذکر شکر صبر او سلورم نمبر تعظیم دی شعائر اللہ چی دی دین او دی اسلام چی کم شعائر دی اللہ پا وجود باندے او دی اللہ پا توحید باندے چی کم شینا علامات او نشانات تی دی غیب تعظیم او احترام کے دے ذکر متعلق پرون بیانوشو فذکرونی اذکرکم دویم نمبر ذکر کی گی شکر واشکرولی ولا تکفرون دے شکر خ معنا او لازم معنا دادا چی دے اللہ دے نعمتنو احساس چھ دے چا سر مرگ رہشی چھ دا سوچ سڑے ہو کی چیرا ما بان خپل خدای او خپل خالق و مالک سمر بے حساب انعامات کری دقا سوچ و فکر دقا احساس چھ دے چا سر مرگ رہشی بس دے دا شکر ہوئی پدی بانے اللہ تعالیٰ بے حد خوشانی کی اس عملی تجربہ دا من خپل مینس کی چی یو ملگری تا سر دیر احسانات کڑی بھی او خیگڑے در سر کڑی بھی نو دے آغا ملگری مینہ و محبت و احساس دے سڑی سر پزڑک دیر زیادی سڑی چی خپل سو چکی کم یار و دوست چی در سر احسان و خیگڑے کڑی بھی سڑی بانے زڑک دیر خلقی گی زڑکی ورد دعا گانی کی او زڑکی دیا غم ننگوی بھی او شکریہ آدھا کری او دیر تعریفو نے کری مخامخ تعریفو نے کری او غیبانہ تعریفو نے کری زکر دی دنیا ہے او سخیکڑے او سخیکڑے نو پدغا نظر بانے چی سوچو کو اللہ جل شانہو خب منگ باندے بے حساب انعامات او احسانات کری یو یو نعمت چی یادے پا کرڑنو کرڑنو قیمت لری نو دے دا سے ذات او دے دا سے خالق او دے مالک چی کم انعامات او احسانات دی چی دے اگلی سڑے زڑکے احساسو کی چی را دا سمر انعامات ما بانے خبال خودے و خبال خالق و مالک کری او دے اگلی پا مقابلہ کی سڑے اللہ تا زان تابدار جوڑ کی او محبت او منور سر شروع کی او توجہ اللہ طرف تو کی پدی اللہ نے خوشانی کی لکا منگا چی چا سر احسان کرے او اگا دے منگا شکریہ آدھا کی او اگا زمان سر محبتو کی نمو سمرا پی خوشانی فجیر دا پڑی غیرتی سڑے دا خیگڑا و احسان پی معلوم دا بازی سڑے دا سیتا خیگڑی ور سرو کا سبا دے شکریہ پزے او دے منن پزے چی دے تا اگا احسان امنی
نغله کې د تخ پیوي او تاسو شاته غیبتونه کوي نو بیا د تاسو له کلم نه غواړي چې سره دی ویرو په خګړو کې چیرې تاسو بیکار انسان دا زور سره خګړو دای په ځای دی چې زما شکریا ادا کړي د زما نورې بدګړې کوي او دای زما غیبتونه کوي نو لہذا سوک چې د الله جل شانو شکریا ادا کړي دغه د نعمتونو احساس په قلب او دماغ کې راولي په دې الله ډېر خوشالي چې دا بنده ډېر تابعدار بنده ده زما د احسانات او د انعامات او احساس او فکر ورسره شته نو بیا الله رحیم او کریم ذات په دغه بنده باندې نور او فیضان کوي او نور رحم او کرم باندې کوي او خدای مکه کوي او سړی داسې ناشکر وي او داسې شقي او بدبخت وي چه ده اللہ دا کروڑون و عربون و انعامات دا طول شا دوا چگی او پزای ده ده چه ده اللہ شکرو که ناشکرائی شکایات کئی او ده خبال رب و ده خبال خدای نا شکایات شروع کی پا ده اللہ در خفشی چه تز اما احسانات و انعامات اغا پا احساناتو که نگنی پا تا بانی زما انعامات ندی معلوم نو که ده شی اللہ پا غوصه شی دا کمی چه در کڑی دان در نواخلی او نور اراده او کی چې یو نعمت هم در نکی نو خدای مکه دنیا باندې خراب شي او آخرت باندې خراب شي نو چا سره چې د الله د نعمت احساس مرګره وي بس دا داسې ده لکه د خدای د ټولو نعمتونو شکریا یې چې ادا کړي یعنی د خدای د نعمتونو شکریا څوک ادا کوي شي سیدنا داوود علیه السلام جلیل القدر پیغمبر تیر شوی تقریبا سکم پر ټوله دنیا باندې بادشاہی کړی او دته بچی سلیمان علیه السلام پر ټوله دنیا بادشاہی کړی دیم تقریبا پر ټوله دنیا بادشاہ و ډیر قوت خدای ورکړی او لوی پیغمبر و نو الله جل شانه ورته خطاب کوي اعملوا آل داوود شکرا قرآن شریف کی آیت راځي اعملوا آل داوود شکرا او خاندان دے داود علیہ السلام ما پتا سو ډیر لوی انعامات کړي لک شکر وکي نو داود علیہ السلام چې کله دا د خدای پاک کلمه واورېده نو ډیر فکرمند شو نو خاموش پاتې شو بیا ورته الله وایي اعملوا آل داود شکرا او خاندان داودی شکر وکي داود علیہ السلام خاموش بیا ورته الله وای نو سنورم نمبر داوود علیه السلام ورته وای یا رب العالمین زده تا د انعامات او صبر شکر د تا انعامات خو یو نه ده دو نه دي هزار نه دي لاک نه دي په کروڑونو په هر منټ کې راغوري نو زه څنګه شکر وکم زه فکرمند یم درې ځله ته وایې چې شکر وکم زه اوس فکرمند یم چې الله یا الله ز سنگ شکر وکړه دا خو ما په وس کې نشته داوود علیه السلام ورته وی یا رب العالمین ز چې یو نعمت په بدل کې شکریا ادا کوم او په جواب باندې کلمه د شکر وایم الحمدلله دا کلمه د شکر ده یا رب خدای پاک ما ته خو وجود او صحت را کړې الحمدلله نو دا کلمه د الحمدلله چې وایم ژبا مې په خو خو زیدا او شوند مې په خو زیدې پاس تالو او غاخونه مې په استعمال شول درې نعمتونه راغلل دماغ مې په استعمال شول زړه مې ور باندې دړکن وک رګونه مې په استعمال شول نو چې دی یو نعمت شکر کوم شپږ نعمتونه نور راغلل په دې یو الحمدلله باندې شپږ نعمتونه نور راغلل نو بیا چې په دغه وو شپږو نعمتونو کې چې د یو نعمت شکر کوم بیا وایم الحمدلله نو خو بیا مې ژبه خدای ژبه تارا کړې شونډې تارا کړې غاښونه تارا کړې دماغ او زړه تارا کړې دا بیا په استعمال شو ځکه چې شونډې نه یو ژبه نه الحمدلله به څه شي وایي نو خو بیا شپږو نعمتونو راغله نو خدای زه څنګه شکر وکړم نو الله جل شانو ورته فرمایل چې زما دغه مقصد دغه زما مقصد ته چې یو بنده سره دغه سه احساس عمر غره شي نو چې یو انسان سره دا احساس وي چې خدای دې تاسو مر نعمتونه دي
اول په دې خپل وجود کې کزه لګیا شم نو زه د تا د نعمتو شکر یې چرته ادا کوی شم شمارلی نه شم چې نعمتونه شمارولی نه شو نو شکر به سو دا سترګې دا هر هر نظر چې مونږ کوو نو خو چې د موره پیدا یو تر نن تاریخ به مونږ څومره ځله په دې سترګو داسې کتلي دا هر زر نظر مستقل نعمت ده دا هر خبره چې په غوږو اورو دا مستقل نعمتونه دي دا هر خبره چې په ژبه باندې کوو دا نعمت ده دا هر ځله چې په دې لاس باندې یو شی رخلو چاته ورکو یو کار پرې کوو دا نعمت ده دا هر قدم چې په خوبو باندې اخلو قدم کې خودل او اوچتول دا نعمتونه دي دا سر او ګیره او ټول بدن باندې یو یو ویښته دا مستقل مستقل نعمت ده دا یو سانس چې نه باسو او بیره وباسو نو خدای دې مکوي چې دا سلوي دې خراب شي او ایک سوجن درته ولګي نو بیا دې قدر راشي چې خدای دا خو ډېر قیمتي شی ده نو په دې خپل بدن کې چې لګیا شو دغسې چې چا سره احساس مرګری شي دا احساس ور سره وي چې خدای دې تا دې نعمتو شکر خو ډېر ګران ده تا خو داسې نعمتونه دي یو تبلیغ والا مرګری وای کراچۍ ته مو تشکیل شو نو هلته چې لاړو هغه مقامی ملګرو هغې ذکر وکړ چې دغلته یو لوی سیټ ته په کراچۍ کې بډ سرمایدار خلق دي یو غټ سیټ او مالدار سړی ده او په تبلیغ کې لګېدلی ډېر مسلمان سړی ده راځئ چې ملاقات دې وشو نو چې ورغلو یو شاندار محل او بنگله ده او مخې ته یو ښکلی باغ او چمن ده نو په دې کې دی ناست نو موږ ورغلو ورسره میلاو شو او چې ورسره میلاویږو نو سترګې داسې پټې دي په پټو سترګو او چې بیا وغواړي چې چا سره میلاویږي نو بیا داسې دا چمړه داسې اوچته کې داسې وګوري نو بیا دا چمړې داسې پټې شي ولوم تاسو په چي دا ولې وای دا فالج اټه کې براغې نه دا د ستر په پاس چې کومې چمړې نه دی خپل کار کوي بس دا دا سمړې پاتې هغه کوم احساس چې کوي چې رب کوي دا اوس نه کوي جرمني امریکا انګلند مالدار سره د پتی دنیا او ګرځي او ډاکټرانو صاحبانو ورته وی چې دا شي نه کار کوي ها کبل انسان دا چمړې ته تا تدر کوي اپریشن ذریعہ سره شاید چې کارو کې وو دې تا خپل به کار شوی نه کار نو بیا وې د قصه شروع کړه چې په دې چمړو باندې ما کروڑونو روپۍ خرچ کړې او ټیک نشوي او که یو انسان دا وایي چې زه دا چمړې در کوم زما په دې کراچۍ کې چې څومره پلاټونه دي او څومره بنگلې دي زما چې عربونو سرمایه دا ټوله ورکوم او چې دا په چمړې ماته څوک راکړي نو یې مونږ ته پته ولګېده چې خدایا دا د نوک برابر چمړه دا عربونو روپۍ قیمت لري خو احساس بیا هغه چاته کیږي چې دا شی دا نعمت خدای ورنه واخلي اوس مونږ ته احساس نه کیږي د دې ښکلو سترګو نعمت تپوس د ړاندنه وکړه ړاندنه تپوس وکړه چې سترګې څومره نعمت ده دیو ړاندنه وایي چا تپوس وکړه چې تا زړه کې څه ارمان ده وای هغه وی چې خدای ما ته یو سیکنډ د پاره نظر راکړي چې زه د خدای دا لوی مخلوق ورسره وګورم انسان چې انسان څنګه شی ده چې دی اکرم المخلوقات د خدای ورته قرآن را لېږلی او دې انسان ته یو لاک سریر زره سفیران او انبیای را لېږلي چې دا انسان زه ورسره وګورم تر اوسه مې انسان نه ده لیدلی او دې یو ړاندنه چا ته پوسو نو هغه ورته وویل چې خدای ما ته یو سیکنډ د پاره نظر راکړي چې زه ورسره رنګونه وګورم دا خلک وایي دا سپین رنګ ده دا تور رنګ ده چې زه دا وګورم چې دا سپین څنګه شی وي او دا تور څنګه شی وي بل ړوند وایي چې زه ورسره مور او پلار وګورم چې دا مور او پلار قرآن او حدیث کې دومره زیات صفتونه راغلي دي نو چې زه داسې وګورم چې دا مور څنګه نعمت دي او پلار څنګه نعمت دي نو د دې سره معلومات او احساس دا بیا د ړندو سره د غوګونو معلومات د کانه نه وکړه چې د غوګونو شانوایي ختم شوې وي د ټوټیا کو معلومات د اړي سیم نه وکړه چې ټوټیا کې څومره نه ده کنه دا ها نو دا نعمت پته اته لګي چې خدای چا نه واخلي چې خدای چا نه واخلي
نو دا کم ایمان چې خدای را کړی دی ایمان معلومات دلته نه کیږي دا چې قبر ته لاړ شو او قیامت ته لاړ شو او هلته د مؤمنانو ته چې خدای کم رحم ورباندې وکړي او کم مهرباني وکړي نو بیا پته ولګي چې دا خو موږ وخت ضایع کړی یو په دنیا کې دا ایمان خو ډېر غټ قیمت لري په دې دنیا کې داسې هوټلې دي چې یو شپه په دې اماراتو کې یو هوټل ته برګرې وې چې 100,000 درهم پکې یوه شپه ده نو ما ورته څوک ورځیم که نه ورځي وایي میاشت مخکې ورته بوکنګ کېږي میاشت مخکې هغې باندې نمبر نه وي عربو شبابان دي ته خدای ورکړي دي یو شپه په 100,000 درهم باندې چې 45,000 روپۍ پاکستانۍ ته جوړېږي نو د خدای پاک هوټل به څومره قیمتي وي جنت نبی علیہ السلام فرمائی دا دے ٹولی دنیا منزون و روشی و حجون چی صدی کڑی پا دے اویات یا کام کی پا دے ٹول و اعمال دنیا نیا دے سونے و چاندی دے یو منز قیمت دا ٹول دنیا نشی پورت ہوئی چی دا یو منز خدای تا قبول شی و غصور قیمت لگی دا ٹول اعمال رواخلا دے جنت دے یو ٹیم خوراک نور سرکی دم را قیمتی ووٹل دا نو آغا قیمتی زی چی تا تا اللہ ابدی در کئی او دا سا اقامہ در کئی چی بس دقل دقئی بیا خروج نشتا نو دا دی ایمان پا دولت باندی کی دا ایمان دا سا نعمت تا الحمدللہ خدای دی زمونگا آخر خاتمہ پا ایمان کی خدای دی زمونگا آخر خاتمہ پا ایمان کی دا یو یو شای دیر قیمتی دا نو دا سا احساس چی دی چا سر مرگریش دی تا شکر وی احساس دی چا سر مرگریش دی تا شکر وی زدا خبر ډیر کوم چې دور حاضر کې الله تعالی مونږ ته ډیر سره کړی دي او کمه د شکر د شکر نشته ورنه الحمدلله خدای مونږ ته وجود را کړی دا تیر ژوندۍ مونږ ډیر په عزت باندې تیر شو باقي ژوندۍ کې مونږ خدای پاک نه امید لرو بلکې یقین لرو چې خدای به پر باندې په عزت باندې تیر وي زموږ شیخ صاحب رحمه الله وکړه مونږ ته په تور نصیحت وی وای ما د خپل لیک ژوندۍ لیدلې وه چې هغه دومره غربت والا زندگی وه چې چیرته به په هفته کې هم د غنمو روټۍ نه ورته رسېده بیا څه د تروو سره به یې خوړله دا به هم کله رسېده کله به نه رسېده بیا وایي د ما د خپل پلار زندگی مې بیا ما وایي ولیدله چې زما د پلار زندگی دا د مونږ د نیکنه لږ غوندې ښه وه او زه وایي خپله زندگی ګورم چې زما زندگی د ما د پلار نه ښه ده او د تاسو زندگی زمانہ خدا نو د تاسو د بچو به تاسو نه خري نو دا فکر مکه وي چې دا روټي به څنګه وي او کپڑا به کم زین راځي دا رزق په خدای ورکړي او صلی الحمدلله خدای پاک دا س جمعات او دا س کورونا دا س مجری دا س ملمانا دا س حساب او کتاب دا د مونږ د نیکونو په خوب کې هم چرته نه ولیدلی او خدای پاک مونږ ته کړی دی الحمدلله دا گاڑی او په هوایي جهازونو کې سفرې او دا موټر او دا مارکیټونه او بازارونه دا نعمتونه خو زموږ نه کو سره نو دا نعمتونه الله مونږ ته کړی اوس رزق دومره زیات شوی دا چې په اوخانو باندې با په خوا رزق او په خورونو باندې یو شهر نه اوس په ټریلو باندې ځي خو نه پوره کیږي ټریلې روانې دي خو پوره کیږي نه اوس چې دې روډ ته ودرېږي نو په ګنټه کې زوائم چشل پنځه ویش ټریلې به تیری کې صرف د مالټو والا صرف د انګورو والا صرف د فروټو والا به حساب نکي او بیا چې د سبزی والا را شروع شي هغه به حساب نکي چې د غنمو شروع شي به حساب نکي الحمدلله خدای پاک راز ډیر زیات کړل او کمې نه شو چې سړی سره دا احساس مرګري شي چې خدایا دا سه قالینې دا زمونږ نه کې په خوب کې نه ویل دا سه جن نمازونه دا سه کلی قران شریفونه دا سه کلی جمعات الحمدلله نو تاسو احساس چې سړی سره مرګره شي بس دې ته شکر وایي تا په برابر شو سي دې موږ ویلې زه پروش مې کو نه ورو واجه په یاد نه راوړی دا خیال ساتي دې راشل فون یې وړي راوړي مې یاد دې اور
اصل کې علما فرمایي چې کله تا ته یو مصیبت ورسی دنیا د دنیا کې خو تکلیف هم راځي نو تکلیف چې ورسېده نو ته نظر هغه مصیبت او تکلیف ته مه کوه نظر دې الله په نعمتو واچو دا مصیبت وخت کې چې سړی دې الله په نعمتونو باندې نظر واچي تقریبا 60-70 فیصد غم خود به خود را کم شي دا بهترین علاج ده بیمار شوی خدای مکه نو مثلا سر خوږی تکلیف شروع شو سر ته تکلیف شو نو ته دې ته نظر مه کوه چې دا سر خوږیږي سر خراب شو نه سترګې الحمدلله جوړې دي غوږونه جوړې دي پوزه خوله لاس بی زړه پښتورګي دا یو یو شماره وه نو دو سو نعمتونه په دې بدن کې خدای درته جوړ درکړي نو که دا یو کې لږ خرابې راغلی خو خدای پاک جوړ کړي نو داسې چې په نعمتونو نظر وکړي نو هغه مصیبت بیا ډېر اسانه کړېږي خو د موږ دا کمزوري وي چې هغه مصیبت ته متوجه یو چې دا ولې دغه ځای کې مصیبت ده دغه ځای کې مشکل ده نو هغه 2000 نعمتونه د خدای پاک ایته موږ نظر وکړي حضرت یوسف علیه السلام او یا کالا په بل روایت سلویخ کالا دی خپل پلار نه په فراق کې تیر کړل ورونو کوی ته واچاو بیا په بازار کې خرج شو د زنا په دا باندې په جیل کې داخل شو په ډیر تکلیفونه او یا کالا په تیر شو او یا کالا بعد چې خپل والد محترم سره ملاو شو یعقوب علیه السلام سره نړم به خبره ورته کوي وقد احسن بی ربی اذ اخرجنی من السجن ابا جان ما سره خدای ډېر لوی احسان او مزید جیل نه راوستم اوس دا نو ورته وایي چې زه جیل ته داخل کړم د جیل داخلې دل خو مصیبت ته مصیبت نه یادې د جیل نه رهایی نعمت او خوشالي د نعمت ورته یادې دا نو ورته وایي چې زه خورونو کوی ته واچول او بیا بازار کې د غلام په صفت خرج شو بیا د زینا داغ را باندې ولګې بیا جیل ته لاړم بیا فلان تکلیف نه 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 تکلیفونه نه یادې خدای نعمت ورته او یا کالو کارگزاری چې ورته تیری نو یو مصیبت نه ورته یادې نعمت ورته به یادې نو دا د انبیاو د اولیاو مزاج ده د هندوستان یو عالم ده حضرت میا حسین اصغرجی رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ او عالم تر شوی حضرت میا حسین اصغرجی سے 105 درجه ته بدل 105 درجه خو په ایمرجنسی کې پروت وی کله به هوشی پی راځي کله په هوش کې راشي نو دا شاګردان او خپلوان ته نه چار پیر دي نو دی وخت کې ډاکټر چې تبه چک کړه نو 105 درجه ته بده او سخ سر خو به ده علیه السلام دې انداسه تبه و دې داسې سر خو گینه وفات شو دغه مرزه وفات دې له سره دې ته به وایي تبه او سر خو به نو چا ورته حضرت طبیعت دې څنګه نو ورته الحمدلله شپه هم کار کوي د خدای ذکر کوي شه او نظر مم کار کوي الحمدلله او وګونه مم کار کوي زړه تړکن مم برابر ده او دماغ مم سوچل کوي هم برابر دي او فلان نعمت هم برابر ده فلان هم برابر ده لک سر خو گئے مده دامه خدای پاک خکی نو اگر تکلیف نه یادې دي خدای نعمتونه ورته یادې دغه مزاج چې بچا سره پیدا شنو ډیره خو گزاره بیا په دنیا کې کی او کومه مصیبت ته متوجه او دا مزړه کې نیولې چې خالص خوشاله دي دلته مصیبتونه نشته نو بیا دا زندگی ډیره په مشکل کې کی اشرف علی تانوی رحمه الله ډیر خپل مشوره ورکړي وي دنیا کې چې وخت یې روي نو د اول نه دا ذهن برابر کا چې دلته خالص تکلیفونه دي دلته خوشاله نشته په دنیا کې دردونه دي او مرزونه دي او دشمنی دي او تکلیفونه دي او خوشاله نشته دا ذهن دې چې جوړ نو که خوشحالی در تراغلا نو دی آغی خوشحالی با بیا دوگ نامی زکر تا مصیبت فرض کرده پزڑکی او اغا مخی تا خوشحالی راغلا دی آغی خون بیا دیر زیاد بی او که مصیبت راغلا نو ذهنی طور خود تا اسے تیاره بیا در بانه ٹینشن نرازی بیا در بانه بوج نرازی نو مخ مصیبت دادا کمزوری پدغزه کیو چه دنیا مانگ دا سے پزڑکی فرض کرده لکه جنت چې دې ځای کې د نزه بیمار شم نه دې ماته څوک سمو وایي نه دې ماته څوک ترخه خبره کوي او زما د ګاډي وی زما د بنگلې وی فلان فلان دا چې یو شی په کې نیمګړې شي بیا ورته سوچو نه نو خو مم ګډ وړ شي یو په ټم ټیبل مم ګډ وړ شي بس ټول دا ژوند کې کړهولو کې تیری نه دا دې
تکلیفونو کور د جنت نه ده خوشاله به ان شاء الله الته به الله دې موږ په ایمان سره ورته کی اخر خاتمه چې په ایمان شي نو الله فرمایل فاذكروني یاد کئ مال را اذكركم سب یاد کم تاسو لرا واشکروا لی شکر کئ زما واشکروا لی شکر زما کئ الله وی زما د نعمتونو لک احساس در سره مرګره کئ چې متا تاسو صدر کړی دي علما فرمای دا شکر په دوه قسم کې یو شکر زبانی او لسانی خدای پاک یو بچه درک یا مثلا حج و عمره تلاڑی دا خکولی خکولی نعمتو ندی نو تاو فرمائی چه الحمدللہ روٹی دیو خوڑل پخیٹا مور شوی اعلا خوراک خدای در بانیو خونوی الحمدللہ جب بانی دا کلمه دی شکر ہوائی دیتا شکر ہوئی او دویم شکر دا عملی عملی شکر خدای پاک خپل بدن او خپل وجود او صحت درک نوراش پنځه وخت منځو ک الله دا دې بدن دې نعمت شکریا شو خدای پاک مال او دولت درکړي پدې کې سلو ختم رکوې چې خدای درته ویلې دي دا په زکات کې ورکا سنور وست کې خوار او غریب یتیم او کونډه ته ورکا دا دې مال دې نعمت شکریا شو خدای مال درکړي دغه نعمت شکریا شو د نبی علیه الصلاۃ والسلام بدا عادتو نوی جوړه به چې جوړ کړه جدیدا دا به چې واچول هغه زړه جوړه به یو خوار او مسکین ته صدقه کړه دا شکریا شو خدای نبی جوړه درکړه نو شکریا یې پکار ده شکریا یې دا هغه سابقه جوړه هغه یو داسې غریب ته ورکړه چې هغه دې کپړو په ارمان نه لري کپړې هغه ته ورکړه دا به شکریا شي نوی بوټان دی واخستل دا غزاړه بوټان یو غریب ته ورکړه چې دا ته پکې مزدوره کوي دا ته خوب کا دا شکریا شو یو غوا او میخه دی واخستل د شودو سروي دی راغور نو چرته نیم سر یا سر شو دی یو پیاله شو دی دا گاونډی کرا دی غریب کرا ور واسطه دی شودو کې لګونی حساب وکړه میلمانه راغله د شودو چای ور باندې وسکا دا شکریا شو د دې شودو د سروي شکریا داشو چې په دې شودو کې د خوار غریب ایسه پکې وکړه دا سه هر یو نعمت چې خدای پاک در باندې کړی خدای پاک بچي درک نو یو خګډ ور باندې آلال کا عقیقه ورته وي او دا خپل پرتی راو واړه او خوراک ور باندې وکړه لا سوچت کو دعا وکړه دا شکریا ده نو یو زبانی شکریا ده الحمدلله باندې خو خرچه مرشه نه کیږي الحمدلله بے سلام دے خدای پاک دے نعمت احساس مل کرے شو او دویم دا چلگ عملی طور بانے سو کرے وَشْكُرُوا لِي شُكَرْ زَمَاوْ كَيْ وَلَا تَكْفُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونِي كُفْرَان دے نعمت مَكَوَي وَلَا تَكْفُرُونِي كُفْرَان كُفْرَان دے نعمت ناشکری اللہ وی ناشکری مَكَوَي چ خدای پاک په زرګونو لګونو نعمتونه په مونږه هر منټ کې نازلې او مونږه غي ته بالکل شاور واړو او د شکایت خل را خلاص چې مونږ خو یې سونه لیدل ډېر په تکلیف مو وخت یې په فلان او فلان دا یې سیدا نن ټکې دی او کای اور زما ته وایي چې فالت عمر باندې تیری په دې خواري او غریبي کې دې عرب ډېر خوف پړه دې خدای په تقسیم راځي سده الله باندې اخو دې خدای تقسیم نه خدای پاک چاته ربونو ورکړي چاته کروڑونو ورکړي چاته پلکونو ورکړي چاته پسونو ورکړي چې لا نه ژوندې وي نه مړ وي که شکر دی ونه که دنیا دې نه اړه اخرت دې نه مې الحمدلله ډېر خو مر دي ته مو په کار کې د اسره نه ته کیسه کې سرکړا وې کوټې نه وسته بس د روح شریف وای الله سبحانه ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كريم خدای زموږ دې درسونه باندې پوره پوره جوړ نو ثوابونه زموږ ټول مرغ نصیب کی الله خپل رضا را نصیب کی خدای زموږ دا مسجد باندې او اعمال او تقوا باندې همیشه خاطر او بعد ساتي
الله دې زه د نیکو اعمالو کې ساده ثواب خدای زموږ او د حاجی صاحبانو او مولانا ته ورسوي امين یا الله دې خوشاله ساتي مرقد نه منور کړي جنت الفردوس کې اعلی مقامات نصیب کړي ټول اهل قبور او ټول مرتګان او بخیر مغفرت نصیب کړي امين الله موږ ژوندې د بقیه زندگی په نیکو اعمالو کې نصیب کړي یا الله ایمان سره مو عمر کرات نصیب کړي یا الله د ایمان نه او د قلال او قمرانه نه موږ زموږ د بیان او بچیو یاران دوستان ټول عزیزان خدای محفوظ او مامون وګرځي یا الله زموږ به در درس مرګري مشران او کشنان خدای ټول په عمرونو کې په مدنونو کې په مال او په جان کې برکتونه واچي یا الله موږ ته د شکر توفیق راکړي یا الله د تا د نعمتونو شکر ناممکن او محال د خدای موږ سره د احساس توفیق راکړي یا الله موږ ته نعمتونو نور زیات کړي الله مون ډیر کمزوري خدای ته مون معاف کړي یا الله مونږ د ناشکرۍ شکار مکه مونږ مشکور انسانان جوړ کړي